دا دی افغانستان تولیدات دی شامپو دا کومه کمپنی دی تاسو شه ګل رنگ ماشاءالله دی څنګه دی کارونه مخشل دی روان سوی دی نو افغانانو نه مهله ده چې داخلي تولیدات استعمال کی اونده علاتی چی شاید چه دغه ورونو چه کارخانی جوړ کړي دوی ډیره غزافه سرمایه لګولې ده د سرمایه لګولو هدف دوا ده یو دا چې د ځان لپاره ګټو کې بل دا چې د افغانانو لپاره دې کارخانه کې 400 کار کوي کوم دا تولیدات استعمال کو لومړی دا چې ګټ زمونږ افغان رور تر سي کومه سرمایه چې لګولې هغه هدار نه زی تاوان نه کوي دویمه ګټه دا ده چې سلګونه افغانان په کار کوي بلکې په زرګونه یاو کاس د په کارخانه کې کار کوي بل کاس د دغه مال انتقال کوي بل دکاندار کار کوي نو ټول افغانان په کار کې دي ته په معمولی سترګه مګوري چې کله مخفل تولیدات استعمال کړو نو هغه ورځ د چې مونږ به ان شاء الله ترقی کوو مونږ به راپورته کیږو چې خپل تولیدات قادرونه کو په ټول ژوند به مونږ پورته نشو پر دې احتیاج وي بله اتمانه راوړه اتمانه حسن چوپان زراعتی کمپنی ده د قندار ولایت څخه موږ لومړی او عمده تولیدات مو د سوی تغذی کوچنیانو ته دغه د فلوی د مغز څخه د بادامو د مغز څخه مواد جوړو سلفی ساده فیور شای دی تر څنګه قرت لرو شیدې لرو دا د عام استعمال کتنای ماشومان دی پاره ام د غټانو د پاره دی ام د کوشنیانو د پاره خو پیکینګ پارک کوشنیانو ته د پیکینګ بله د پیکینګ دا او غټانو ته بیا د پور لپاره دا قرت دی د ټول کار په افغانستان کې کیږي ټوټل په افغانستان کندهار کې اینو مینه کې دوه اینو مینه سیټا چوک باندې زموږ کمپنی دا دی کې اوس دا قرت دی کنه دا شدی دی دا قرت چوفان په نامه او دا قرت دی اوس کزمې سال آش په خو مو دامه په جیب کې راوی باسم پیور وای آش بانجان د ټول آسان کار د غړ غړ پلاستیکونه ما چې دا یو خلته جب کې واچوي بس او دې نور چی شي نور مو دا چار دی دا چار دی بله و دا روب دی چکنی دا اته دا تصویر کته سویني ډوډۍ نه دراوړې دا د کور ډوډۍ دا کندار کې د شته په کور کې د تبخې ډوډۍ وتا سو ډېر جات پښپو کې بیا نو هغه تقریبا شل پنځل ستنی مو په برخه کې اخته کړی دا او دا قرت دی دا قرت دی دا هغه د سارا قرت د من پیسې دا چکنی دا چکنی دا دا تولیدات د دې ایکسپایر نیټه سمره ده یو کال مکمل ټول ایکسپایر لري یو کال دا ټول تولیدات یا خو چې دغه د ماشومانو د پاره ک تاسو چې اخلي سوې تغذیه مثال خدای نه خواسته کمزورې وي دا استعمال کړئ کچیر تاش آش آشا کې ودا شي نه خوري شوقیان دا کرد دی بس دا جب کې ګرځوي د میلمنو د فارم بس سالات کې ورته کې دی چې دای په سوکار چمچ او قابون تاسو خو ډیره مبارزه کړې ده د غوریدونکو تو اسیا لیدونکو ته چې د وطني تولیداتو څخه استفاده وکي کمپنی چې سره زارم تولید کې او تاسو په مصرف ونه رسوي بیا به معنا ده الله خلق کې مختان راښنه سول ډیر د ایران او د پاکستان شیت مصرفي هم خپل وطن ته ارزښت نور کې د خپل وطن شې نه استعمالي په دا غړې نظر خو مخکم درته ویل دغه دکاندار سره مویل چې د افغاني تولیداتو د استعمال چې موږ ته درې ګټې دي لومړی ګټه تجارت ده دوهمه ګټه حکومت ته چې ټیکس مالیه اخلي درېمه ګټه افغانان په کار کیږي صحیح شو څوک چې په کارخانه کې کار کوي هغه په کار شو څوک چې انتقالي هغه په کار شو څوک چې دکان کې خرڅي هغه په کار شو صحیح شو ګټه چیرته لاړله د افغانانو جب ته لاړله موږ به بیا ترکیه ته نه ځو ایران لندن دی جوړ ته مزدوري ته نه ځو همدلته به د کار زمينه برابر شي نو هغه واخ وسو ګوره د ما سپلای د خارجي دي د خارجي واسکټ خارجي نو دا کټول داخلي سي مګر چې کار جو اقتصاد به پرمختګ وکړي ډیره مننه راته چوندیوس